ټولو محترمو مجاهدینو دلګي مشرانو او مسؤلینو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله تعالی مو جوړ او روغ ولره، الله تعالی مو ټول خدمتونه قبول ک. نو دا څه دا مې په فکر کې و د ډیره وخت څخه چې سره شریک کم، تاسو خاص ورته متوجه سي او شغل ورته ونیسي. اوله خبره خدا ده چې اوس خدا فتوحات الحمدلله رااله، وسایر رااله، هغه مشکلات چې په خوا به موجود و هغه اوس الحمدلله نسته. اوس ښه قراري سوه، نو د هر یوه ودې ته شوق کېږي چې بس راولاړ شي، ټوپک وغاړې ته واچي او په دې سب کې داخل شي. نو د دې کار د مخنیوي دپاره تاسو باید ډیره توجه وکړئ او ډیر متوجه شئ. هغه په دې خاطر چې په دغه دوران کې ډیر بد خلک، فاسد خلک، کمزوري خلک کوشش کوي چې د خپلو اهدافو د ترلاسه کولو دپاره یا د دې سب د بدنامولو په خاطر په دې سب کې ځان ګډ کړي او د دې سب سره یو ځای شي. وروسته به راشه په خلاص لاس باندې خپلو شومو اهدافو ته ځان ورسوي یا د دې سب د بدنامولو دپاره کار وکړي. په دې برخه کې دي دلګي مشران خصوصي توجه وکړي او خاص دې متوجه شي. موږ ته داسې خبرونه راغلي دي چې بعضې دلګي مشران یا ګروپ مشران کوشش کوي چې د خپلو ډلو او د خپلو دلګیو د غټولو په خاطر باندې بعضې فاسد خلک، بد خلک، نااهله خلک، حتی ځینې اربکیان پخواني هغه جنایتکاران د ځانو سره ملګري کړي دي او د ځان انډیوالان یې ګرځولي دي. دا خو ډېر غلط کار دی، دا خو ډېر بد کار دی. دا هم د دین سره خیانت دی، هم د جهاد سره خیانت دی او هم د دې پاک سب سره خیانت دی. نو دغه شي کسان چې داسې بد خلک د ځانو سره یو ځای کړي دي دا باید خاص متوجه شي چې په هیڅ صورت موږ و دغسې بدکاره خلکو ته نه ضرورت لرو او نه یې پرېږدو په دې سب کې چې راشي. هر چا که داخل کړي دي، هر چا که راوستلي دي، هر چا که د ځان انډیوالان ګرځولي دي، هغه باید ژر تر ژره دا خلک د خپله ځانه څخه جلا او لرې کړي. که چیرې لرې نه کړي نو موږ خپل تفتیش شروع کړی دی. په ټولو دلګیو کې، په ټولو ګروپانو کې به تفتیش کوو، معلومات به کوو. که مو تر دې خبرتیا وروسته بیا هم د یو چا سره دغسې بد خلک، دغسې خبیث خلک پیدا کړله، بیا نو دا دلګي مشر دې بیا ګیله نه کوي چې څه را سره وسوله یا څه نه را سره وسوله. او په دې دې نه نازېږي چې زه خو نو پلانی یم، ما ته به څوک غږ نه کوي، یا زه مثلا د پلاني ملګري انډیوال یم، دا مشر دی یا کشر دی. دلته موږ ته چې شریعت مهم دی، موږ ته چې د نظام اهداف مهم دي. نو څوک چې د شریعت څخه مخالف قدم یږدي، څوک چې د نظام د اهدافو څخه مخالف قدم یږدي، دغسې خلک بیا موږ ته د منلو وړ نه دي او نه موږ داسې خلکو ته بیا ضرورت لرو. نو هر څوک باید ځان اصلاح کړي، هر څوک باید خپل ملګري اصلاح کړي. که چیرې دغسې بد خلک موږ ولیدل چې یو چا د ځان سره ملګري کړي وه، بیا به دا دلګي او ګروپ یې هم لغوه کېږي، خالي سلا کېږي به هم او د صفه څخه به هم ایستل کېږي. خلاصه دا چې هر څه ورسره وسوله نو بیا ګیله نشي کولی او نه د ګیلې حق لري. دې ټکي ته ډېر متوجه سئ، د خدای په خاطر ډېر متوجه سئ. او دویمه خبره دا را سره وه چې کله کله داسې پېښېږي چې د مجاهدین بې ځایه تګ و راتګ کوي، ګشت و ګذار کوي. ځینې مسؤلین یا مثلا دلګي مشران یا مجاهدین په موټرانو کې ګرځي یا په ډلو ګرځي، کله میدان ته ولاړ شي په منظره، کله په بازارو کې ګرځي، کله د یوه ولایت څخه بل ولایت ته ځي، نه کار یې نه یو بل داسې یو هدف یې، هسې د منظرې په خاطر دورې ولاړ شه. کله بیا داسې چې په حکومتي ادارو کې د کار په دفترو کې لیدل کېږي د شوق دپاره ورته راغلي ګرځي دورې. نو دا خو د شوق ځایونه نه دي، نه موږ داسې دغه کار دی، نه مو دا هدف دی.
دې کار ته باید د مشران مجاهدین د مسؤلین مجاهدین خاص متوجه شي، د خپل ملګري د کنټرول کې او په دغه منظمو ځایو کې، په دغه هغه ځایو کې چې د دوی دپاره انتخاب شوي دي، هلته چې سره ځای پر ځای کې که قلي اردو دی، که لیوا ده، که کنډک دی، که قمنداني ده، که حوزي دي، هر ځای چې هر چا ته هر مسؤلیت ورکول سو، یا مثلا د فرد په حیث باندې د اوسېدو اجازه ورکول سو، هلته چې اوسېږي نو د دورې دورې ګرځېدو او بې ځایه منظرو او بې ځایه ګرځېدو ته خو هېڅ ضرورت نشته. دا کار نو بره داسې چې د نظام حیثیت ته هم تاوان رسوي او خلک هم په سړي پسې خبرې کوي چې دا اوس څونه بې تربیې یا بې نظمه خلک دي، نو دغه شي ته هم ډېر متوجه سي. او یوه بله خبره دا وه چې دا ویډیوګانې دي یا کاسې دي کېږي، ځینې مجاهدین خو داسې چې بس هرې حکومتي ادارې ته ورغلی یا هر ځای ورغلی یا یو مشر ولیدي بالا تلیفون د جیبه راوکاږي، بس کاسې دي کوي، عکسونه دي اخلي. دا د نادیدګانو چمونه مه کوئ، دا بیخي نادیدتوب دی. نو دا خو نه شرعاً دغه لري، جواز لري، او نه زموږ ستاسې دپاره اخلاقاً دا ښه کار دی. کله کله داسې د ډېرو داسې دغو ځایو، نظامي ځایو یا د خاصو دفترو عکاسیانې دي کوي، خان صاحب ناست دي، بس عکس یې اخیستی بالا، نور ودې ته نه ګوري چې دلته رازونه یې په دې کې افشا کېږي، د حکومت د مغز معلوماتونه دښمن ته او دنیا ته ورکول کېږي. دا خو ډېر غلط کار دی، دا خو ډېر بد کار دی. د مجاهدینو حیثیت ته هم صدمه رسوي، د دې نظام حیثیت ته هم صدمه رسوي، امارت په دې باندې بدنامه کېږي. نو دا خو ډېر غلط کار دی. ټول مجاهدین که مشران دي که کشران دي، دې ټکي ته باید متوجه شي چې هر مشر وویني بالا د جیب ته لاس کې بس تلیفون دی یا کاسې د شروع کړي، څه ضرورت یې و دغه ته؟ دا اوس کوم کار دی؟ الله تعالی دې زموږ سره هدایت درته وکړي. نو دغه بې ځایه عکاسي، بې ځایه ویډیوګانې، عکسونه اخیستلو، دا شیان دا بند کړي. دا نه په دنیا کې ولاکه فایده درته وکړي، نه په آخرت کې. او یوه څلورمه خبره دا ده چې په دې اخرو کې داسې دانه دوې څو پیښې وسولې چې په ځینو سیمو کې داسې په خپل سري توګه باندې خلک وژل سوي دي، 2-3 کسان وژل سوي دي. ګورئ دا د اسلامي امارت یو عمومي عفو ده چې اعلان سوی ده ټولو عسکرو ته و ټولو هغو بدو خلکو ته چې زموږ ستاسې په مقابل کې ولاړ وه، شهیدان یې کړي دي، خلک یې ځورولي دي. نو چې یوه پله عفو وسوله، یوه پله معافي وسوله، بیا نو هیڅ مجاهد حق نه لري چې د دې عفو تعهد مات کړي او یا د دې څخه خلاف خپل انتقام واخلي. یو چا که شخصي دعوه پر یو چا درلوده، خو محکمې ته جاریزه وکړي، عریض دي سي، محکمه به خپل حق ورکړي که چیرې حق کېدی. او په دغسې خودسره توګه باندې که یا څوک وژل کېږي یا تهدیدېږي، دا نه د امارت پالیسي ده، نه دا د شریعت سره اړخ لګوي. دا د امارت هغه لوی هدف ته، هغه غټ مقصد ته تاوان رسوي او د امارت د پالیسي څخه مخالف کار دی. بلکې دا ډېر غټ ناروا کار دی، دا خو غټه بېاطاعتي ده، دا خو غټ ظلم دی. نو ټول مجاهدین که مشران دي که کشران دي باید د اسلامي امارت عفو هغه تعهد ته ژمن پاتې سي او په هیڅ صورت خپل سره عمل ونه کړي. که د ورور قاتل دی، که د زوی قاتل دی، که د پلار قاتل دی، چې د هغه فاسدې ادارې په دوره کې د سړي کوم جنایتونه کړي دي، د خپل اقتدار په دوران کې ولاړ دي چې علماو ته دې کښېني، شرعي مسله دې معلومه کړي ځان ته چې دغه خلک چې دغه ظلمونه یې کړي دي او امارت عفو ورته کړی دی، بیا زه حق لرم که نه لرم. که چیرې یې حق درلودی، خو ورځي چې محکمې ته خپل حق دې طلب کړي، هېڅوک یې مخنیوی نه کوي، موږ یې همکار یو، موږ یې تر شا ولاړ. او که خپل پر سر باندې بس دغسې خپل سري عمل کوي، دغه خلک بیا موږ ته په ګوتو راله، بیا یې نه پرېږدو، بیا به سزا ویني او بیا به شریعت ته غاړه ایږدي، هر څوک چې و. او بله اخیری خبره دا ور سره چې دې ته مجاهدین باید ډېر متوجه شي، ډېر متوجه شي.
نو هغه دا ده چې د خپل اخلاق، خپل چلن، د خپل صورت او سیرت دا باید په کامل معنا باندې پر شریعت برابر کی، او هیڅ داسې یو نه ویشتان باید د شریعت مخالف وي، نه ژیره باید د شریعت مخالف وي، نه لباس باید د شریعت مخالف وي، نه خبرې باید د شریعت مخالف وي. ګوري موږ ته اوس په ډیر غټ امتحان کې راغلی یو. مخکې خو دا امتحان و چې بس دغه کفار راغلي و وطن ته مو دا مو د وطن څخه شړل او د اسلامي نظام دعوا مو کول چې اسلامي نظام به موږ راولو. اوس خدا دی الحمدلله هم اشغال ختم سو او هم اسلامي نظام قائم سو. اوس نو باید موږ ته د الله تعالی شکر ادا کو، داسې اعمال ونه کو چې خدای نه کرده هغه د خلکو د اذیت او د خوابتۍ سبب وګرځېږي، یا د غرور او تکبر یو نشانې پکښې کې. په بعضو ځایو کې داسې شکایتونه راغلي چې بعضې وختونه د مجاهدینو د بعضو مجاهدینو د افعال او کردار یې داسې چې هغه د مجاهد د شان سره نه ښایي. کله کله داسې چې په بازارو کې موټران دي ځغلي یې بالا دورې بوزه، نه د ترافیکو قوانین مراعتوي، نه د خلکو دغه فکر کوي چې دا خو د خلک دلته ګرځي، د مسلمانان دلته ګرځي. دا چمونه خو به پخوانیو زورواکانو کوله، دا خو به پخوانیو مفسدینو کوله، توپکیانو به کوله. نو دا خو د مجاهد نه شان دی، نه د مجاهد سره دا مناسب ده، نه دا مجاهد دا کولای شي. نو ډیر باید مجاهدین ودې شي ته متوجي سي، خپل اعمال باید سم کړي، د امارت حیثیت ته څوک تاوان نه رسي. دا امارت چې دی دا د ډیرو شهیدانو په وینو باندې دغه هدف ته را رسېدلی دی، د ډیرو قربانۍ په نتیجه کې دې ته راغلی دی. ډیر پام باید وکړو چې خدای نه کرده زموږ د اعمالو او زموږ د کردار په وجه باندې داسې نشي چې د غټ ثمرې ته چې را رسېدلي دا د لاسه ووځي. الله تعالی ته عجز وکړي، زارۍ وکړي. کله کله خو دا دغه خبرې د بعضو څخه اورم چې ولې داسې نه وسوه، موږ خو داسې جهاد کړی وو، موږ خو داسې کړي وو. څه سوي دي؟ کم د شریعت څخه مخالف عمل په دې نظام کې سوي دي، هغه دې څوک ماته راوښي چې دا کار سوي دي، دا د شریعت څخه مخالف سوي دي. خدا نظام دی، دا مشران چې دي دا ستاسې مشران دي، او د دې ټول نظام بار یې پر وژو دی. د دې نظام د بچ کېدو په خاطر، د دې نظام د ساتنې په خاطر، د دې نظام د حفاظت په خاطر ځینې مصالح، داسې مصالح چې هغه مشروع مصالح وي، هغه باید په نظر کې ونیول شي. پر یوه خبره باندې یا پر یو لږ حرکت باندې هم د یو غیر مسؤل کس نو مایوسي، نو کیسې شروع کړي، نو ګیلې شروع کړي، دا خو هیڅ مناسب نه ده. که دونه بې اعتماده یاست پر دې مشرانو باندې، نو دا 20 کاله خو د دې مشرانو په قومنده کې قربانۍ ورکړلې، چا استشهادي عملیات وکړل، چا 10 کاله بندونه تیر کړل، چا زخمونه کاټ کړل، چا نور مشکلات وګالل، دا هم بیا ولې ګالل. نو هیڅ مشر ان شاء الله تعالی داسې نه کوي چې هغه خدای نه کرده ستاسو د وینو سره یا ستاسو د دې قربانیو سره خیانت وکړي. هر یو دې ته متوجه دی، هر یو آخرت لري، قبر لري، ورځ د حشر روانه ده، ټول به حساب ورکوو. نو په بعضو هغو مصالحو باندې چې هغه د دې نظام د حفاظت دپاره یي، هغه د دې نظام د بقا دپاره یي، دا ضرور دي، دا حتمي دي. نو که یو څوک داسې چې په یو ماسې فکر باندې، په یو خپل یو کوچني دماغ باندې د ټول نظام پالیسي ردوي یا د ټول نظام پر پالیسي باندې رد کوي، دا سړی نو بیا نه د نظام ته وفاداره سړی دی، او نه هغه هدف ته وفاداره سړی دی، او نه په دغه طریقه باندې بیا دی په دې نظام کې چلیدلی شي، او نه کار کولی شي، نه خدمت کولی شي. او د دې څه دا معلومیږي چې خپل قربانۍ او خپل تکلیفونه، هغه زحمتونه، هغه هم د نظر غورځولي دي. نو خبره راسه اوږده سوله، الله تعالی مو وساته، الله تعالی مو ټول ستړیاوې، ټول تکلیفونه، ټول زحمتونه، ټول مشکلات قبول کړه. الله تعالی دې د ټولو شهیدانو شهادتونه قبول کړي. الله تعالی دې وکورنۍ ته صبر جمیل او نعم البدل ور نصیب کړي.